بسم الله الرحمن الرحیم زیم ڈاکٹر خورم سلیم یو زلبیا تاسو ته هر کلی ویم په پروگرام صحت او زندگی کې څنګه چې مونږ په رستنی پروگرام کې خبره کړې و د انسولین د کار چې هغه څه کارونه کوي د انسان په جسم کې او مکه شانتی او مغه خبرې به مونږ نن جاری کړو پہله مونږ دا ویلو چې د انسان په جسم کې چې کله کم انسولین دی نیچرل انسولین چې کم دی چې کوم قدرتی طور موجود وي هغه چې کله ختم شي نو هغې نه چې دی نو د ماشومانو شوګر یعنی ټایپ 1 شوګر لګي او که هغه چې دی نو د هغې کار کې څه مسله راشي د موټاپې د وجې نه یا څه نورو عوامل د وجې نه نو هغه چې دی هغې وجې نه ټایپ 2 یعنی د مشروالي د غټ عمر شوګر هغې نه لګي دارنګ بیا مونږ ویلو چې د شوګر انسولین چې کوم دی دا یو داسې هارمون دی یعنی داسې کیمیکل دی چې هغه خوږ چیزم چې دی نو دې نه چربي جوړولی شي او د دې د کار د وجې نه چې دی نو انسان موټا کېدی هم شي یعنی غټېدی هم شي الله غټېدی شي چې کله انسان د خپل ریکوایرمنټ یعنی خپل ضرورت نه زیات خوراک کوي که انسان د خپل ضرورت مطابق خوراک کوي چې څونه ده ته ضرورت دی نو دا به هېڅکله هم غټېږي نه اوس دی وجې نه چې کم خلکو ته شوګر ولګي او هغې کې ډاکټران چې وګوري که د هغې وزن زیات دی نو هغې ته اکثر بیا انسولین نه ورکوي ځکه چې د شوګر چې کم دوایانې دي هغې کې څه دوایانې داسې دي چې هغه وزن زیاتوي څه داسې دي چې هغه وزن کموي او څه داسې دي چې هغه نه وزن زیاتوي او نه کموي نو د هر یو مریض چې دی د هغه د وزن مطابق یا د هغه د نورو بیماریانو مطابق هغه ته دا علاج کوي خو نن مونږ خبره کوو د شوګر کې د شوګر د کمی او زیاتی کې چې دی نو د جګر یعنی د لیور چې دی نو څه کردار دی هغې باره کې نو بیسیکلی انسان چې کله خوراک وکړي که هغه ټیم دې څه کار نه کوي یعنی دې څه ډېر زیات وزن نه اوچتوي یا څه ډېر زیات کار نه کوي نو هغه ټیم ده ته چونکې د ګلوکوز یعنی د خوږوالي یا د طاقت ده ته ضرورت نشته نو دا خوږوالی یعنی ګلوکوز چې کم دی دا ځي چرته دا بیسیکلی ځي د انسان جګر ته یعنی لیور چې ورته مونږ وایو په انګریزۍ کې هغې ته ځي او هغې کې سټور کیږي دا څنګه سټور کیږي دا هم د انسولین په ذریعه کیږي مطلب د انسولین دا کار چې کم دی هغه هم دا داسې دی چې کله د انسان ضرورت نه او دې ته زیات خوږوالی وینې ته راشي نو دې دا ګلوکوز یعنی خوږوالی چې دی نو دا په جګر کې یعنی لیور کې محفوظ کی بیا چې کله انسان خپل کار ته لاړ شي محنت مزدوري کوي جسم کوي هغه ټیم چونکې دی خوراک نه کوي نو د ده په جسم کې چې کوم خوراک موجود وي نو هغه بیسیکلی په جگر کې زیات تر په نورو پټو کې وي متهمونږ مسلز ویو یا نور ځایانو کې به انسان په جسم کې خو منې چې کوم دی نو دا د جگر نه یعنی د لیور نه راځي د جگر چې دی نو دا کار دی چې دی په وینه کې د انسولین په ذریعه سره د شوګر برقرار ساتي او دا هغې مین مقصد دا دی چې دماغ ته د انسان دماغ ته چې دی که نه اینی ټایم شوګر ملاویږي لاسته که لږ ټایم دپاره شوګر را نه شي یعنی ګلوکوز را نه شي خوږوالی را نه شي نو خیر دی انسان ګزاره کولی شي خو که دماغ ته یو منټ بلکې یو 15 سیکنډ ټولم چې دی نو د ګلوکوز کمی را شي یعنی دا خوږوالی یا طاقت کمی را شي نو انسان چې دی بې هوشه کېدی شي او د ده په روزامره چې کوم کارونه دي هغې کې ډېر خلل راتلی شي نو دې دپاره نن مونږ چې کوم د زمونږ چې کوم ویډیو ده د دې مقصد بیسیکلی دا دی چې د انسان د جسم چې کوم ګلوکوز یا خوږوالی یا شوګر دی دې کې د جګر هم ډیر غټ کردار دی چې کله ضرورت نه نو دی خپل د ګلوکوز چې دی دا سټور کوي شوګر سټور کوي او چې کله ده ته ضرورت وي کله کار کوي نو هغه ټایمې چې دی نو وینې ته راپرېږدي چې دی مختلف جسم آزاده ورځي عمدی وجنا چې د کمو خلکو جگر خراب شي مثلا هپټایټس بی وشي سی وشي هغې وجنا جگر کار پری دي د هغې خلکو ګلوکوز یعنی شوګر چې دی هغه ډیر زر چې دی نو کمیږي او ډیر زر زیاتیږي هغې کې شوګر کنټرول کول بیا لږ نور هم مشکل شي نو بیا دې نه چې کوم مشکلات جوړیږي د جگر د خرابېدو د وجې نه او د انسولین د کار نه کولو د وجې نه نو هغې د وجې نه چې کوم مسایل راځي هغه به ډسکس کوو انشاءالله په راتلونکي سیشن کې تر هغې پورې اجازت غواړو د الله په امان.